بسم الله الرحمن الرحيم. باب هل يمضمض من اللبن. باب الوضوء من النوم ومن لم ير من النعسة والنعستين بالخفض وضوءا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام عن ابيه عن عائشة رضي الله عنها وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا نعس احدكم فهو يصلي فليرقد حتى يذهب عنه النوم فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس لا يدري لعله يستغفر فيسلك نفسه. وضوء من النوم Tirmidzi que me da makna biar daltawe kita sudah khabar asan dobaara में इजमाल का हुक्म है यौदा यौ खौदा कि वुजू गैर नाक़िद से मुतलक़ा नक़ल दनाम एक दलील इशारावत मुनासबत हुआ है कहना है नवाक़िद व बाब शुरू क्या बाब शुरू क्या बात है नवाक़िद बस मुनासबत है वहाँ से हदीस खबर नहीं है abwaabul wudu salah munasabat wadihah atau nawaqid kira kabeda nawaqid nabi atau wudu sama masatun nar nabi sama masatun nar nawaqid nar kama pakai dalam munasabat wadihah kan akan sama masatun nar dan nawaqid nar nabi labar dan nawaqid nar disebut mazmadah ustrim mai kenal dan nawaqid nar dia munasabat غلط امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ لکساور کا شهر د مطلوبات مو بیا په بغان پیش نو دې کې یو خدا چې نو ناقص نه دی مطلقاً دا قلیل به کثیر کبناست یو په ملاست او سره خړلې دی وکړه غیر ناقص دی مطلقاً ما تاسو ته وی دا عبد الله بن عمر ابو موسی اشعری او د شعبہ Tirmidzi que me viene. Da قول عبد الله بن عمر أبو موسى الأشعري أو شعبة بن الحجاج أغيب لهم بالكل ده نواقضنا بس أبي ترى روايات رسيلي چې کوم ځای کې صحابه او کړي دي او مونږ یې کړي دي دا کتا په ترمذی کې وایي چې صحابه کرام بسو أغيب ماسوتان باندې انتظار کوو دروش هغه دې چې ولیکل ينتظرون العشاء الآخرة حتى تخفق رؤوسهم فينامون إن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ترمذي کې ویل بیا درته إن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينامون إن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظرون العشاء الآخرة آخر المغرب من دراسة المغرب وقيل العشاء يولد ثم ينامون ولا يتوضؤون ودبشوا حتى تخفق رؤوسهم ثم ينامون ودبشوا وفي رواية حتى تخفق رؤوسهم سربنا هكذا ثم يصلون منذ ولا يتوضؤون هذا رواية مثل سيدنا جناب نواقضنا نري نبات منتقل أو ما سجوا كل ذاتا ما يدل نومنا كم نوم مراد حتى تخفق رؤوسهم بالترينا يساري فبانقنا للرجل جالسين تاب أبو داود نسائي الكتاب وكذا حديث دغيت أقول او دویم قول اشاره چاو دویم ناقض دی مطلقا د قلیلی که کثیری که بناستی که فملاستی دا د حسن بصری قول او د زهری قول قلیلی که کثیری نو دس ماتش دا وی دلائل سری ویلی وکا الصح العینا وکا الصح مزه د مقعد سترګې چې مزه د کله کې بوجیا نه مشي نه ورځي مزه چې ډیلا شو بوجیا نه شي ورځي نو کسترګې د بیداری دي نو بوجیا نه مشي نه ورځي او کسترګې ودی شوي نو بوجیا نه مشي ورځي بکا الصح است العینا فمن نام فلیتوضا نو هغه دې ته وایي حسن بصری زهری یو سره وداعي
وقاء الصح عينا العينا فمن نام فليتوضا دامن الطويل او حديث تعليل مرفوع ابن ماجه حديث تعليل مرفوع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن ماجه نبي داري क्या है हदीस तालील मरफू قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقاء الصح العينا ومن نام فليتوضا نو اوزاعی حسن بصری او زهری دې تجربه او به موږ درته ویلو که تاسو یاد مې ليس على المحتبه ورګا به بل ګرځو کوم درته دا بل ګرځو نو ابي اره ضروري دي ته ابو تعالی حدیث نه رسېدل دي ته دا نه رسېدل ایمر باسوي وینا مې کثیر د نواقض نه او قلیل د نواقض نه قلیل او کثیر څه فرق دی شافعي سے وای چې کوم سړی په یو هيئت د هيئات د صلات باندې وځي نو دا قلیل دی ولکه کثیر د هيئت په ختم شي او وایو دا ټیکا بالکل هيئت په قیام کې وځو دا قلیل دی کثیر او بیا به قائم دی پاتې ورکو کې وځو دا قلیل دی دا کثیر بیا به رکوع خامخا په دې کې له غرض کوي دا نه په قاعده کې وځو یا په قومه کې یا په جلسه کې دی وهام خاطر دا قلیل دی چې پرېنا موږ دویم څه ویلو چې ما عادي فاطمه تمکن لري ولی دا اصل علت پیغمبر ذکر کا اصل علت جا ذکر کړی پیغمبر مبارک په دې ملي کې ویلې استرخاء د مفاصل کې دی وځي چې استرخاء مفاصل دې ملي کې او وقع الصح العينان من المعلومه اصل استرخاء المفاصل دا او استرخاء المفاصل سره وقلیل کې نوې بچا کې ویلا کا تاثیر ولې لکه قلیل کې دا اندامونه نرم دي او پرېوتي او استرخاء المفاصل سره شی ودی راته مقعد خو بزمه کلک لګېدلې څنګه وو درې مې سویلو چې یو دې ته تکیا وایي او دیو دشو دې خپل سوچو کې کله په داسې حال کې چې کله بالغ مان چاره ټول پرې وته او کله بالغ چاره ټول نشو نه پرې وته نو کدا و به حال نو به کثیر دی او کدا حال نو بیا کوي نو دا اوس مولانا سے ولی موږ دواړو دلایل ته ورو او به چې کوم دا وې هغه جالسین دي نو ما خاط پدما کې لګېدل تطبیق الوضوء عمره هم قد مكان كده او دویم چې کوم دلیل دی چې مقام الصحه العینان دا هم په هغه یادو کې نو من کثیر او ما سره دریم دلیل دی هم ځان سره نوٹ کا ليس على المحتبئ النائم محتبئ چې احتوا والی احتوا په دې نه وکړه لا سونه د کوډو نه راځو او یا د املا او کوډه په یو سالم تړلې ليس على المحتبئ احتباء كونك النائم ولا على القائم النائم وضوء ولي شابه سے کرے ذکر اذا محتبئ او مقعد فضل کر لگے دے او کچات نو په کثیره او بیا به د راسونه خواله شوی دی په وته او قائم چې دی کدا نو په کثیره نو دی ولر سي باندې دی او کوم قائم کې ورا نور اخر تمه وي ليس على المحتبئ النائم ولا على القائم النائم وضوء حتى يستجاب ورخبل پتا ولګي سمري نبياشتا دا حدیث په سنن کبرا د بیهقي کې دی د حضرت ابو هريره نه مرفوع سنن کبرا د بیهقي کې د حضرت ابو هريره نه مرفوع روایت او ما تاسو د وی حافظ ابن حجر فتح الباري کې راوړی او هذا حديث جيد سند جيد او په ترمذی کې دی نو روایت به وګورئ نو ځکه مطلقاً د نواقض نه ګڼو او مطلقاً غیر ناقض نه او د کثیر قلیل فرق مې راته بیا ما تاسو ته سوې یو نو قائم مقام ځکه دا سبب د استرخاء مفاصل نو اوس که یو سړی وځي شو مملاستا او چا وته وګم کې مو
او هوا ته نه ده وتلې او آواز یې نه ودرېد ومو تسمع کوم دی چې اصل سبب خفي وي نو حکم په ظاهري سبب ظاهري اصل سبب خفي دی څه په څو په خلکو ته غوږونه ایږدي بل کار به یې ځان ته به نوکر ساتي چې د ما مفعال سره ډډه ووه چې ما ته هر وی ټنګه ټوکه راته وی او سیلی طوفان راته دا خو ګران کار دی نو اصل سبب خفي دی بعضې وخت بلد خوب کې دې تمانچو کې او شي دی وي او بعضې وخت سړی مضبوط یې ډېر خوب وکړي او خوب کې چې دی وخوړلی وخت ته هسې لږ هم سملاس دی نو ډس سره ټوس ډس ویږي په خبره ټول ښځه غریبه بس دغه نشي کولی یارېږي نور کوټه دی ټوله د خوشموینه ګڼه او چې ټوپي دی نه غواړي پیپر میپر هم پرې داسې مضبوط خوراک وخورئ او لږه وخورئ نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو اصل سبب خفي دی چې څه شی ودرېږي کنه په خوب کې یاد نو نه هم آیت لکه مشقت په سفر کې اصل سبب خفي دی ما تاسو ته وایي په بعضې ورځو کې په ډېر سفر کې مشقت دي په بعضو کې په لږ کې بعض انسان د سفر بلدي مشقت دي او بعضې نه بلد مشقت دي بعضې لاره اساني په سفر کې مشقت دي او بعضې کې سخت سفر کې بعضې پیاده سفر دي بعضې د کوف دي بعضې د اصلي زمانه کې د موټر او د هلیکاپټر دي نو اصلي سبب کې بعض او خلک هم تفاوت لري نو بس هغه معبود سفر قایم مقام شي دا قانون ته د دې واچوه دا اوس مخکې لاړ شوه نو څه وایي وضو من النوم ګوره دا ولې هغه باب کېښود چې یو کس ته خوب نشته دویم څه وایي ومن لم یره هغه څوک چې نه ویني د نحسي او نفحتینو نه او د خفقې نه اودس څه مطلب هغې نوم نه نوم کثیره امام بخاري نوم نه کوم یو نوم اخلي کثیره ولې ځکه نحسه دې مستثنا دی او خفقه دې مستثنا نو پته ولګي چې نحست نوم قلیله دی او خفقه دا دواړه نوم قلیله دی دا دې مستثنا کوي نحسه څه ته وایي ما تاسو ته ویلي چې په سترګو کې خوب راشي دا اول په سر کې راشي سینه ټول ګنګ ګرځي ګنګ ګرځي بیا په سترګو کې راجوړ دی دا نو هغې ته نوعاس وایي او چې زړه ته خصوصي ورته وایي او چې دا سر وړقوي نو هغې ته خفقه وایي دا سر کې وسره وړه په دې باندې نشته دا نوم قلیله امام بخاري اشاره وکړه چې نوم قلیله باندې نشته دی دا وروسته ولم یره او نوم کثیره باندې شته نو هغې نوم ته به نوم کثیره ووایه نو بس ده دواړه د اشارت مسلک د ائمو اربعو ته وکړو اوس څه وایي عبدالله بن یوسف تندیسي مالک بن انس هشام عن ابي شعبه عن عائشه چې نبي علیه السلام قال اذا نعس احدكم يصلي فليرفض بدنه حتى يذهب عنه النوم هذا جوده سيماس شو وعلة مخبلة وي فإن أحدكم إذا صلى لمسكي أو دينا عستي نفتن لك لعله يستغفر ديما بخنا بواري فيصب نفسه ذات بخيره سبق شرط تنوي كلام النبي عام معنى أخر ديما وي اللهم اغفر لي بديما وي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي ما انا موبخا او اللهم اغفرني اغفر الصامع بالتراب خور الدوي يقول ما خور لكم يقول يا بلا لا بكرتنو امر بدي جوړتي یا بابا کې لا دې خپل نه داتې نو بیا وسکه نو داسې ما نو کوله ته وته سوي چې ناعش دې او ته نو چې مونږ دې مات شو بلکې وي دې لا يدري لعله ور پته ولګي دا کړه چې کدي سم منځو کې نو شو او پته نه لګي لکه دا نو چې داسې مات شو یا کوئی نه کنه حدیث مرحوم پیش وکړه چې رسول الله مبارک دا نه فرمایي چې داسې مات شو نه علت اداري چې سره خیره خپل دی نفي فدا امر فدا نهي ونوي نهي فدا امر ولا علت اداري نو پته ولګي چې منطقنا دا نه واقعونه نه لري منطقنا نظارت شو په حسن بصري او په زهري او په اوزاعي باندې او حدیث دا معلومه شو خوب درځي داول خو فضل وي یا جمع مداغي د حضرت اسماء په روایت کې تیر شوی په سره وایي کدا سیمو کې تا د خپل فوت کېده یا جماعت یا مون بیا وسکه مولانا صاحب اسماء نو حدیث شوی په سره وایي او که نفلی نو خیر دې شه
तब महमूद को बनल लो असलात कुसूफ दे हम नफल दे वो जमात से हाजिर को सर को और बस ये मौलाना से وبه قال حدثنا ابو محمد قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد الله بن عمر يرشبه دبا عبد الوارث بن سعيد يود النبا ما او ايوب سختياني دي دارول شيخ دي شان بخلافه عبد الله بن ابو قلابه ما بيلو عبد الله بن جرمي والبسيشا عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا نعس في الصلاه فلينم حتى يعلم ما يقرأ او دي يوكشي علم راسي فما يقرأ ولا لا نوجه ولا سيماش الا ذلك السبب وين شيخي ولا اوكي تمام وبرماذا تقول روايه تدبير جاو اذا قال سوره تنفل المسكين لا المسكين او وقت موسع او كجمع या तारीफ फकरात वजू के पसर बाड़ो जना पर वफात होती जाओ की या जमात बदरी जेवड़ा बना सके और बसेशा باب الوضوء من غير حدث उस्मान हुआ दा मसला पर मेरी तेरे नबी है असंगरा कि यो शरीफ यो दसनी और यो दस हुक्म है हमारा नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जमाना के बागत हर मंजर द्वारा और 10 पर हर वक्त और दाऊद रिवायत है कि बिया मिसवाक कायम मकाम खबर अल्लाह से दुरुस्त बिया पैगंबर मुबारक पे और तस्लीम मंजूर करे और मारा दस्ते और नुक्ता पे ले और मशहूर हदीस जाल वुजू आल वुजू एक नूर मैं तदी असल नहीं तकबल Dikta itu memiliki diri cuma swalla man cha auda surga bagair da sendiri tu jamun juga auda surga mun dia ka ala tu le tawadda ala tu le sudah waktu ni ke waktu last ke waktu itu no sawal kita omak teh lagu da ada di bayar auda stimus atau bagi stimus ni kalau auda apa sabal ke نبيح وصلى السلام والتقدير والبسيطة مولانا وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عامر قال سمعت انس رضي الله محمد عنه بن يوسف فريابي والدواء فريابي او سفيان مراد سفيان الثوري عمرو بن عامر والبسيطة قال سمعت انس رضي الله عنه قال وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثنا ابن سعيد القطان مراد نشار سفيان مراد يرشو سفيان الثوري لما سفيان بن سعيد الثوري قال حدثنا عمرو بن عامر عن انس رضي الله عنه قال كان مدار سنة شوها عن انس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضا عند كل صلاه قلت كيف كنتم تصنعون قال يجزئ احدنا الوضوء ما لم Kami okazan lewudu terso jebe udah sanksi. Tapi apa mereka sekol? Ya mamah kita nasnya. Au ya istihbaran. Awal Allah. Boleh di masa dalai itu pada rashi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ke bayar udah dia mundur ke dalam ke. Alkaya ini kan bayar udah dia mundur ke. Us bara shumalana se yo bale khabarela. ayat ke idza qumtum ila salati fasilu wujuhakum alaina wa maluni kita udah sendiri nama ya pakai antum muhdisul muqaddar karina besok karina bisulati yuridullah liyutahhir nukta tahir jadi agak kali salimah awiyada jeda hadis badwar mahmud jeda cha au tasni pada para wujud mahmud fasilu wujuhakum au cha au tasbi agar bestehbab mahmud tadi riwayat pada wajana berbahasa وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان مخلد قال حدثنا سليمان قال سليمان ابن بنان بالمتين قبيلة التيمي والتويران قال حدثنا يحيى بن سعيد قال اخبرني بشير بن يزيد قال وقت يحيى ابن سعيد akan juta kasur bane akan juta kasur
او دا جدا کس دی هغه یحیی ابن سعید قطان دا یحیی ابن سعید انصاری دی یحیی ابن سعید قطان په امام جرح و تعدیل دی او دام سے قراوی دی یحیی ابن سعید انصاری قال أخبرني سويد بن النعمان رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام خيبر حتى إذا كنا بالصحباء صلى لنا رسول الله صحباء خيبر لا دلالة منذ كنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما صلى العاجل خيمته فلم يؤت إلا بالسبيل بل لقي أزواجنا فأكلنا وشربنا ثم قال من المغرب ومضمض ثم صلى لنا المغرب ولم يتوضأ والبدل كده مقبول في الاستحباب ده مقبول في بيان الجماعة البناء عطايا على قدر البلاء عليك مشاقة للرجال أو من توزع على طهر كتب له 10 حسنات الترمذي يا رجل أو يبقى محمول بما قبل لنا حديث غير خبر معلوم شوي يو خدا ما ویلو تاسو ته چې دوخه د قوم لګي یو بل طویل چې راوړی یو دی او دویم څه ستوانو باندې ودستمات دی بل د ستوانو نه مزمزه من السبیل تیر شوی او بل څه د مقام ذکر دی او داسې دوباره نه ذکر باب من الكبائر الله يستتر من قوله بس او دا باب الشرطات ذکر کوي د باور مناسبت واضحه دي ځکه باور سره جامه نجسه کړو په دې نجسه جامه هم نه دا ابواب الشرطات ذکر کوي حکم د باور د بس مصدارت دی په ابن بطال باندې خان وی محدث دی او پروا نشته وای کبول در باندې ولګیږي او وایو نه گناہ کبیره د حدیث دی پکې ورپسې چې مولانا حدیث میں تفصیلا په ترمذی کې ویلي دی وبه قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بحائط من حيطان المدينة أو مكة فسمع صوت إنسانين يعذبان بقبورهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم يعذبان وما يعذبان بكبير ثم قال بلى كان أحدهما لا يستتر من قوله وكان الآخر يمشي بالنميمة ثم دعا بجريدة فكسرها كسرتين فوزع على كل قبر منهما كسرة فقيل له يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لم فعل هذا قال لعله أن يخفف عنهما ما لم تيبسا باب ما جاء في عثمان ابن أبي شيبة عثمان ابن أبي شيبة ده شيخ ابن نورمزي قال حدثنا جرير لا تفسير جرير ابن عبد الحميد الكوفي يوم جرير ابن عبد الله فجرير ولا صحابي ده جرير ابن عبد الحميد ده او ده الكوفي ده او منصور ابن معتمر الكوفي ده شيخ او مجاهد ابن جبير امام التفسير ده كله راوي عن ابن عباس ولدا حدیث کې مجاهد کله د ابن عباس د ترمذی کې ویلي بالذات اوري او کله په واسطه در طاووس اوریات دي ما اعتراض نشته ناولدا مجاهد عن طاووس عن ابن عباس او بیا دا طاووس نه بغیر بالذات ده ویل قال مرة تلك من بحائط بيوباب دباون المدينة حائط خديوات ده ذكر ده محيط مراد دنا محاط به دام د مجال مرسل على حكم جمالات او باغ حائط کوم باغ ته چې دیوال ته چې دیوال ته نه تا نو کله کوټې د حدیقه وته وي او کټو نو بستان وته د دیوال ته نو تا او کوټې څه وته وي حدیقه حدائق جمع او کټو نو بستان او بساتین جمالات او حائط لګې ته وي کله کوټې کګړي چې دیوال ته نو په خوا به د باغونو نه خلکو دیوالونه تاول د خلک به مو سره پکې درنه کار کوو اکثر به پکې کور ځان نه جوړ کړ اوس په بعض علاقو کې شته فسمعوا اذا صوت انسان اواز د دوه انسانان يعذبان في قبورهما يغيل په قبرونو کې عذاب ملاوي ده اوس دا قبرونه کوم دی په دې پاش دغه یو خدای اداروی شک دي چې دا مدینه او د مکه لیکن نور روایت وګرځي دا ما ویلو په مستند احمد کې راځي دا د بقیع په مقابله
Jidisi dari bahasa wakil baki mumpana, nah baki awal awal itu mumpani itu pun, awal pernah macam kita uci jadi dah, nabi kabur. Saat esana yu'adzaban ibu kuburihima, maka yu'adzaban, yani innahuma yu'adzaban, wama yu'adzaban fi kabir. ثم قال بنا ولنا استدراك كيف وبذكر تبدأ كرادي وإنه لكبير هر واحد نسوال كوتيو ذوي ما يعذبان في كبير أو بدأ بنا وإنه لكبير وماذا تجوابنا كبير جو جواب دا شمح كبيغمبر مبارك تربتنا وشبناه كبيرا رسك وتقوما إن القاوش ونبلا وإنه لكبير أو يادا نفس الأمر الكبيرة لنا وما يعذبان وبدوام استمرار سر كبيرة دوش أو تريد إذا قيل وزعم كبيرة نوع ما يعذبان في كبير في زعمهما أو دخلت فليس كبيرة أو سلورمس ما يعذبان في كبير شاق سسخشينو ذات سادل تسانو ولكنه لكبير تقضيفا للويبنا ثم يسأله يودا كم يحكي بما يعذبان في كبير وكبيرنا كبيرا منادى رستم كبيرا فقال وفتنا ورستم فتن قوشنا إنه لكبير فهم سمي إذا فزعم كبيرنا ما يعذبان داخل عن تري أو ولكن حقيقة نفسنا من تري كبيرا درين كبيرة في نفسه ندى هناك التشفى أو جاء كبيرة باعتبار تدوام استعمال ضرورا بسبيل كبير نشاء ولا أمر شاء سخكانو صار بساطة لسان لكن نخلق بنيس كبيرة ومولانا أول كبيرة ذكا إذا يوم نميمة بيوي نحن كلام الغير على جهة الإدراك وذا بنت ضرر رصيحة وقتال حسد بغض غيبت أرسل الجنوم رغب وجنامون سببي كبيرة بني أو بالمتياز ونضان مسادي ويابا منكي نو كبيرة شو أو يابا بيودسة كي نبيام كبيرة شو خلاص شو خبر كان أحدهما لا يستدر لا ننبطه سطرين جولا دان ودبولو مياسكي ستا وكان الآخر يمشي بالنميمة ثم دعا بجريدة دامجة طويل في رواية ركبة الشناء فكسرها كسرتين ما بيلو يقبل ما تكيسير الله وذا يوجه ولا وقال على كل قبر منهما كسرة فقيل له يا رسول الله لما فعلت هذا لعله أن يخفف عنهما ما لم تمسا إذا تمسوات كريم إذا كافران وكمسلمان بيده ما راجح قولوا كذا مسلمان Wali mana? Banyak beda. Jika firman Peygamber oleh sebalas, la yukhafaf anhum al-azab wa lahum yunzarun. Ya, और बेटा कि काफिर लाज़ाब का कुफर मिला भी गुनाहों ने रील उकड़ी नौकाशी कुफर दे पागे सदा मिले ताकत पर कि बलूदी होगा तो सदा पर कुफर और दा उपदीद बानो ما يعذبان في كبير بلا وإنه لا كبير لا سكا أو بيا مبين تمام يعني كا صحابة لي ما لا غير متعدد جوابنا كريم أو ذا حافظ وجواب من كريم الصحابة لي ذا معمولي مندي تخفيف شرط أنا كلا تخاطر كي ما سوي ما بي لعله أن يخفف التخفيف فلا تدبينا ما تخفيف بشروش إذا أغا إذا ولا وجه यार कभी के और तस्वीर पानस पकवाले न दे रफ़ा दाज़ान दाबलो शिविनी जज़ा पमारफूशी दामाज़े बसा मुंतहा न दा लम्मा बदेज़े कर दे खलास जो खबर उस मौलाना से मुनासबत से इधर बोलो नज़ान सांतन फर्द वाजिब गुनाह कबीरा उस बड़ा वाली नलीर खबरी मालूम मशहूर यो रसूलुल्लाह मुबारक ताज़ा खबर कशफ के इधर मुआजिज़त रसूलुल्लाह वे बड़ी का अज़ाब क़ब्र में लाए जैसा रूह द्वारा ला लेकिन पैगंबर मुबारक क़ब्र बांधे का किसी की गई
او حضور پاک په قبر نه आवाज اوري د سجین نه پیدا اورېدلی شو عذاب قبر روح جسد د حد دم دې معلومه شو او دریم आवाज د میت هم دې معلوم شو ويصيح صيحة چې کله په داسې ټکي وایي ويضرب بمطارق من حديد توصل فسكبوا بوانشي فيصيح صيحة يسمعها من يليه إلا الثقلين أغير معلومي لشغب وي وكلام الموتى ثابت في ترادي لجن دامون قول شويري نصابا بدي أسر نور دلائل من بيدي بدي يوتي معلومة شوى او بل څه مسلمان ته مذهب قبر شته دا د معلومه شي او بل دا دواړه ګناه کبیره او دا یو دا نمیمه ده او بل موجوي کسرها کسرتين ولی یا معجزه ده حضور پاک دا خپل جواب او یا دا چې ترسو دا شنیوي تسبیح وي نو عذاب کنه ولیکن هغه خبره مراد کړه صرف صحابوں کی بولے دے ابن حجر بیشتروی دا وصیت کرے نور جا نہ دے زانوں کی خبری بلکی تیری شیوی دی اور بس یہ شاہ باب ما جاء في الغسل البولي غسل دبرولو بولنا جستی شبا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لصاحب القبر كان لا يستتر من بوله حتى صاحب دا قبر کی جتیر شو لا يستتر من بوله امام بخاری ولم يذكر سوا بول الناس دا خلق بول نجس دا معقول اللحن دیکھ اختلاف تے مولانا سے دا مالک و دا احمد فرید ابوال دا ما یوکل الامور ظاہر او حدیث تغوینی من دلیل اشربو من ابوال عمال بانے دا مالک و دا احمد فرید ابوال دا ما یوکل الامور ظاہر باقی نجس او زمان کو دا شافی سے پڑھے شافی سے امام زیدی طول ابوال نجس تے کمایو کرو دو بغیر مایو امام ترمذی ولم يذكر سوا قول الناس یہ پتہ ہو کہ دا خلق قول نجس تے نور نہیں الگ کہ حاصل ہے دا خلق نجس تے نور نہیں یا اور بے خبر توبہ دا کہ سوا قول الناس طول پاک تھی آگے کہ مایو کرو غیر مایو کرو طول دا کتلت حسن ہے کہ خلق لا پلیت تھی او کبیرہ دا نور ندی نور کی ہو گیا تو مالا مانگول اللہ ہم غیر نور بکرا دا جگڑا ہم سے مانگول اللہ ہم گئے او حدیث حسن ولیتا دا تو ساتھ امام بخاری روی سڑے روی محدث سے روی حافظ الحدیث سے پھر متقی انسان نے وہ پہ استدلال کی کراشی پہ اجتحاد کے نبیہ زموں گا یہ موضوع تا نہ رسے گئے ذکر میں مذہب پہنچے ہوئے اجتحاد و استنباط تان لشید مجتہد کی منگی انکار نہ کرو مجھے کہنا رہے استنباط و اجتحاد میدان درا کے چینیز کے لئے گیا اور چینا خود جاننا میں شروع یعنی غریب چینیز کے لئے دوست خبر ولم يذكر سوا قول الناس اذا خلقوا قول ذكر كالنور ندي ذكر اذا خلقوا قول نجس نور پاک دی دا خدای بندہ تے سوچو کہ کیا نور کو ما یو غیر ما یو ټول راغله او جن کو بچا کے دے روایا ما یو او دے کہ حسن کم دے جتے ویلا میں اس کو دے کہ قول دے انسان ذکر راغی او بل دے کہ متقی ولو ذکر استنزموا من الباب فإن عامة عذاب القبر منهما بليد او سعد ابن معاذ کی جٹور کا رسول اللہ مبارک نے فرمائے بی بی نے تبوزو تو بھی رائی دا مغلام دا گڑو چیرو لیکن ماں درائل بدر میں کی پورا ادب درمیدی ظفر مسیحا وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال اخبرنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثني روح بن القاسم قال حدثنا عطاء بن ابي بن اور اسماعیل دوڑا رونا دی مولانا يوم تبنى الغذاء عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا تبرز لحاجته اتيته بماء فيغسل به. اب یہ دین دا معلوم ہے اذا بیوی کو بول نجس چا پکے لگا لیکن حضرت اور دا پیغمبر مبارک اور بنانو قیاس نہ کا اور خیر رضیلا
ये हमारे खबर मालूम करे था इससे जाबिर इमाम के मालूम बाहर लरम के मालूम क्या बते बस बाबुन तर्जमातुल बाब मशहूर नो यौम बाद उलमा व इधर कातिब गलतीदा बाद इमाम बुखारी वकील का उमर वररा इतवाला कमजोरी दी तक किताब तलीकरो ना वफात में की इश्काल देर दी राजिह कौल सरे तशहीसन लिल अज़ान तते परे करे जे तसोचो को तर्जमातुल बाब रवासा सारी जल्दी गोली तो मसाला मुस्तमद गोल शिया और या तामीम दफे के इमाम बुखारी जिक्र का होयो तर्जुमा पर बात में जिक्र का बता दे पर होयो मुला भयो और बासी पर फायदा बढ़े रही या लम्हा के बात मसला एक नाम लिख दे अगर तसो कोई बाब तहजीर मिन अल बाब और यादा बाब तहजीर बाब सुबूत अल अज़ाब मिन अल बाब तफा जिक्र में बाब तहजीर मिन अल बाब या तो मुला मुला तमें वही तहजीर और या सर बाब इस्बात अज़ाब अल क़ब्र मिन अल बाब और बस ये था ये दामन दारा ये तो पे है ताज़ बतावत की दामन का तब क्लास बदले ताज़ बतावत बाबू बदले अगर आप बोला अभी वरवाजा उनका पकड़े क्यों ये बनी और बस ये जहाँ وبه قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا محمد بن قاسم قال حدثنا الأعمش عن مجاهد عن فاروس الثالث فاروس بكر عن ابن عباس قال مرت النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في قبرين فقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير بلى وإنه لكبير ترجع معهما فكان لا يستتر من البول وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة ثم أخذ جريدة رتبة وهوي وشق على الإسفين فخرج على كل قبر واحدة قالوا يا رسول الله لما فعلت هذا قال لعله يخفف تقف على رفع العذاب أغي وقنا ماذا أغي وقنا لم وسا قال ابن المثنى وحدثنا وكيل قال حدثنا عامش سمعت مجاهدا مثله متبدا يتاوس بكيستري باب ترك النبي صلى الله عليه وسلم والناس العربي حتى بلغ من بوله في المسجد بس دا مسألة بالترمذي के बरादी मदद तक के हुआ दर्जमा का गोर द मुनासबत करने वाले है हां मक्के दा अबवाल जिक्र और सब दा अबवाल जिक्र उस दावे तो बदमा का बोल वाली जो परिश्रम का वसब पाएगी कि मुस्फिर जमान पहले दरे तरीके दिसो दरे कम यो जफा के वजह द्वेम حفر के ओकने खबर بالقول नूर بالكلام او دریم او بواج سوشو مثلا وانا من سوشو یا وہ یو بس او جفاف خبر کیوں کرے نورا ماچے او دریم کم یو صورت ہے جو ماچے او دوی سوئی جماهیر بلکہ ای مسئلہ سوئی ای مسئلہ سا چه صرف ویوسی باقی جو بواج अलका ता पुस्ताशा लेकिन हुई उधर ज़ात है वो खबर को हमारे किताब न लिखा तेरे पहले कि नहीं मालूम ता हफर के बदले पे इख्तिलाफ हफर के बाद बड़े हफर की कोई बुनियाद ना हो गंदरी को दे बोलना सुधार इमान लम्हा पर जहन के दारा जरा ये मसला सभी वयोसी बाकी क्या असजे दे वो बोले बस दे इख्तिलाफ जरा ये बहुत सारा बाबू सब फिल्मा है और फिल्मा जिन इमाम बुखारी मैदान वही तरफ दे वही قال حدثنا ابو اليمان حكم من هذه الباب جو قال اخبرنا شعيب بن جبر كثير شبه ابن ابي حمزه او مولانا سے درس کر ابي يوم النبار بات جو والبصير عائشہ زهري دیر دے عبيد الله بن عبد الله بن عتبہ يوم الفقهاء سبعه مدينين دے كان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال قام اعرابي فقال في المسجد बांधे से पासे न बजुमान के बावल ओपल बतानावल हमना सुबह लेवा करारी माह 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 उठे बोले अतर का दायो में प्रेम हो बाप उतर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि हत्ता बलग min मौली फिल मस्जिद नजला हो के यो सभी बजुमान के आराबी बांधे से बोल के में खेला रहे बारिश
وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا همام قال حدثنا اسحاق عن انس بن مالك انا قيل انس بن مالك نسوي ولقد حتى النبي عليه السلام قال اليوم اعرابي يقول في المسجد فقال دعوه حتى اذا فرغ دعا بماء فصبه عليه والصلاه كوا اذا هو استقرار للجنابه تقرير على الضبط ketika dia mana dia mau bawa perjumpaan di gunara orang nasib dia usahanya jadi memang mereka disuruh कैसे करते नौकतों पदामियां के बंदे या बंदे मौजूद परीक्षी और या बंदे जामे परीक्षी आता बेटा या पोस बनोर देते परीक्षी दी वो ये रेगुलर मोमेंट की अनोर्मल परीक्षी और दरीम दारी नाजुड़ा बशी गरी तक मुझे के उधर गुरुश और पमास के बंद के दाढ़ी में नुकसान और के मसाले तमसानी दा वजूद दी दा घटई तो बीमारी पैदा की नो या बनोर दे क्या करे या बजामा क्या करे की या बदन बचा करे की या बीमार बशी और बंदी से पंखे ना पता ना आए कि न जुमा आमद मचा मक्केदा वजह के मनामत अपना और बसेशा और इमाम बुखारी सराई अल-अराबी जैने उलला इधर अगर आप बोले कि सोता आदाब उन्होंने ले खबर और हदीस तले ने खबर मालूम निश्चय यौदा इमाम के बोल ममनू दिलाए बेफवाला मालूम बच्चे शोर या क्रम में मने का दाम से मालूम अशवा और अराबी की इशारा नहीं करे कि आदाब उन्होंने ले खबर बाबू सब बिल्मा आलम बहुत ताकत में मसले की मौजूद अबू यमान शुआइब ज़ुहरी उबैदुल्लाह इब्न अब्दुल्लाह अन्ना अबू हुरैरा क़ाल फ़ासिद अराबी क़ुबाला फिल मस्जिद فتناوله الناس بالذكر هذه ما فقال لهم نبذلوه بريقه وحريق على قوله سجد وقتله ذنوبا شكر أبينك رسول الله مبارك ذنوب لذلك السجد سجل غټي ورته دوی ذنوب ونیتا او سوفي سجل ورته دوی ذنوب ونیتا وي فإنما ولستم تاسو مبعوث يا پیغمبر مبارک د طرفنا الله نه الله نو مبعوث سوکته پیغمبر دې تاسو زماره طرفنا امت مبعوثین یې ميسرین په پرځان جا عمله قول دې په قطع کرنا جوړه بشي جامع وجود بغیر کې توونه ولم تبرسوا معسرين او اصل ما کوي دا د دلیل نه یو په وانا الک حسر پاکستان وایګه نه دا مونږ نه مانو دغه حسر پنيشتا یو په باندې مو باندې کار کوي دا مونږ مانو دغه حسر پنيشتا اندر دیواله وو مانو خبره ده ټول کې جمعات کرنا کې او اوچوالي دیواله پرې نه او دا وځي ये ऋषि रचा वजूद वसर हो जाएंगे रचा जामे वसर हो जाएंगे और या बेहदा कि मुई बचे तो चोबे पेवान बोले तो बद मुई खत्म शो और चोबे पेवान बोले तो दा वो सरदारम फिरोज मके बेबलिया और चोबे वालों ने खलक बब्तिजान मुस्ताद ज़ेगर का करो नदी वक्त की ज़करा ता वो मुख्तसर करे कि वो के ओ पैदा मत हुई बखतम और प्रेम से कोचवाली तकलीफ मोहब्बत हुई बात अब पर पता करते कि मां खबर खाना दे गंदा की और प्रेम से बेमदार किताब नरम शिदमत का वजह है कि परिधि अच्छा जामा और अच्छा वजूद को सर हो जाएंगे बदली वजह ने था तो जमान दराए को रखा जमान दलील खा दे كانت الكلاب تقبل وتدبر وتقول أبو داود كبير كانت الكلاب تقبل وتدبر وتقول في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكونوا يرشون شيئا من ذلك كانت الكلاب تقبل وتدبر مخير سوى وتقول قول بيقول ومسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا كديوان دينو توڑو بے زمانے ولم يكونوا يرشون شيئا من ذلك معلومی کدا چې په اوچوالی په اوچه دو سره قول ختم ده دا زما یو دی او زما یو بل دلیل دی اثر د تایید لرو مثلا ورمنه کا تایید دا اثر د محمد ابن حنفیه د علي سیف الدوی
عربي کې وتا اثر د محمد ابن حنفیه دی تعالی سے دلوی اذا جفت الارض فقد زكت سموي اذا جفت الارض فقد زكت فمصنف د ابن ابي شيبه کې کته ویلا خدای او تابعی اثر د او صحابه د تابعی اثر دی بالکل تایید د ذکر کا اذا جفت الارض جسم جو جی فقد زكت فمصنف د ابن ابي شيبه کې او دا نه دا مقلابن او دا د مصنف د ابن ابي شيبه کې دا مقلابن دي او دا محمد ابن حنفیه نام دي او بل محمد ابن علي کے ابو جعفر باقر دے محمد ابن علي کے ابو جعفر باقر دا غاسر المورا زکاة الارض یوبسوها الہی کے دے دا مرفوع روایت دے زکاة الارض یوبسوها دا محمد باقر محمد ابن علي ابو جعفر باقر قول دے برے تام مصنف دے نبی شیبہ کی اور بسیشا وبه قال حدثنا عبدان يوضا نبال باقر شو وبه قال حدثنا عبدان ما بين عبد الله العتكي لقد قال اخبرنا عبد الله مولى عبد الله بن مبارك قال اخبرنا يحيى بن سعيد الانصاري ناقل كلي قال سمعت انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان يشتبه ابن بلال عن يحيى بن سعيد ومن الأنصاري من حدثنا شو قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل مبارك في طائفة المسجد فجعل زجره الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم فلما قضى الرجل امر النبي بذنب من ماء فألقي عليه حسن الحقه لا طريق ولمختار كما كتب شويه باب قول السبيان مولانا سے ماتا کو لگن نہیں تماشوم باو کے کر ڈوڑے خوراک شروع کی نبی اتفاق احوال نجسم دی علا او حکم غسل کالی کی کنجنے اور جتا سود امور پیخ اللہ خوراک نخوری کما مولی منتے خوراک ورکی مغلوب غیر اعتبار نشتا غالب اعتبار ایام دا فیطام نمخ کے بہوئے امور پیخ خوری نو آگے وقت کی بیاپا کے اختلاف دے مولانا سے دا شافی و دا احمد پدید رشد یاد دی چاہ کے و آلک کے او فجینے کے غسل او دمون کو مالک سے پلیس بدواروں کے غسل دے وہی خدایا و پالک کے غسل خفیف و فجینے کے غسل شدید لخوضا پورا تفصیل میں پیار دا چیات دا شاہ کے کلر فیطان نفس سیتی نے پری کی کدھا دے وقت کی پیور کئی غالب پہلی کما مولی خوراک امور کی خوراک رہتے بار نشتا تو جب پیدر تو اوپری پیتام نمک کے نباقی کے اختلاف نے پیتام نمک اتفاق جدواروں اور نجس دی علا حکم غسل مخی سمازت دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ دا امام احمد ابن حنبل یاد دی کنا دا امام احمد اور دا امام شافعی سے پلی مانی سے علا فعلق کے رشد او فجنے کے غسل زمان پلی باندے بدواروں کے غسل والے کے غسل خفیفوں پجنے کے غسل شدید دماغ کے لار جواب شافعی کو رضوہ قول ہے یو قول دا چرش ہوتا ویم قول سدی جدام لوگ کو پیوالا ہو چی فقبلہ دی نساسی وہ ان عصرہ یتقاطر یاد دی کرتے او دا قول مفتابی دی یو دا کہ حسن پیرا شکات ویم سے شہد مولانا سیوہ علا وہ پیندو مروانا واجی مقبلہ سے نساسی و ان عصرہ کنا جوڑ کے یتقاطر دوسل بسیشا اور فرق پڑے دی مولانا شیخیوی کے علم کی ند حدا و مجلے کے غسل اور دخل دواروں کے غسل پالے کے غسل نبی پیلے کے غسل شدید دا فرق پڑے سو کوئی علم دا آدم علیہ السلام نظیر و مسیر دے شقیق دے و جنہ دا حوا باقی دواروں کے فرق شدہ کے نشتا نغوروں کے فرق میرا کمزور دے ویم قولی سو ویم بگیداو ایدہ علکا آغا باول چی دی نو آغا وی لگزے گندہ کئی جنہیں منفذ واسع دیر گندہ کئی خدا خبر مارد کرے جنہیں لگزے گندہ کئی او علک مجھے بجذبہ کرا شی بور مسیحا بہاں داویل شی چی پالک کی عموم میں بروانے زیادہ گندہ کرے
او جناك يا عمومي بلواني استلك زي دي من ذلك او بل من بيلو يا لك عمومي بلواني بلوري لي جناك بلوري لي او بل من بيلو چې په جناك اذا قلنا نحيد على صلاه براتدي نقول بربويا لي بالنسبه دا فرقنا بكل ذو الفسيشا وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف تنزيل الشافعي قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن ابي عائشه ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها وعنه انها قالت كنت اراد يوم شوم عبد الله بن زبير رسول الله صلى الله عليه وسلم وضع على ثوبه فدعا بماء فاتبعه اياه تابعته دعا اياه بدل ابوه مرادنا وضع دليل شو क्या दलील क्या लगा अतबा सतवी क्या कोई बयाव क्या कोई प्रथम दाम जमन दलीलो और मानूर पेली उधरता है तभी वेलू एकम जे कराजी कि इत्तबिउल मा सुब्बु अलैहि मा स्वब्बन मुस्लिम ताकul zaman dalail fa imam bukhari da faisalah nakla yawma bi zaman dalil dawla balida wi dalil dawla wal basita wa bihi qala hadathana abdullah ibn yusuf at-tanisi qala hadathana malik an ibn shahab bin zuhri an abdullah ibn abdullah ibn utbah an uqayt bint mihsan alladhi yajid ke anna tabi ibn al-asad lam yakul al-ta'ama wa anna marad bayna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ahmad rasulullah bi ajri wa bala tabi bada bima fanadahu wa lam yaghsilu दावी दलील जो शाफी और अहमद वमा जवाब से बोले कि ना समाना दरअसल ये तदवीर करश मानते जब ये समाना दरअसल दा हज़रत अनस bin Rasulullah मुबारक करारा वलना हज़ीर قد اسود من طول ما لبس ترك استعمال وجنا तो शेरो فنزحناه بالماء وهم إذا غسلناه بالماء और जिक्र से करते हम कमाना दरअसल ظهير بمن كرادين خذيه فمتيه ثم رشه بالماء والبسيشا لم يصله مرافق شديد ونقى على جبل فتقين قيل هذا باب القول قائما قائلا الإمام البخاري قال حديث بكرون قول قائما أو قول قاعدا قال أصدقاء التمامين قصة سيادي إذا منظر شافي سيفرين مكروه التدليل قائما جادلي تقول شافي سيفرين سيدلك مكروه التدليل قول قائما وبهذه زمانه بشعار कर दे दे महाराज जادلي كان وإيمان تقول إسماعيل करियो साहिब तोबतुल अहमदी ये द्वारा तनवे और उधर दवा जनबिया मुबीन मकरूह हमर तनवाई इमाम बुरे और अहमद इब्न हंबल परिबाने मुबाहले याद रहेगा और मालिक परिबाने करशा शरत या मकरूह तहरीमी दे और कदरात में या जायज दे याद रहेगा जमा किरात सेवा قائما وقاعدا وبه قال حدثنا آدم قال حدث آدم بن إياس وبن الحجاج أعمش تمرات أعمش سليمان بن مهران عن أبي وائل أبو وائل بار تيجي أبو وائل دا شقيق ابن سلمة كوفيري عن حذيفة بن اليمان أتى النبي صلى قوم فبال قائما ثم دعا بماء فتوضأ سؤال كجبر قائما حديث بيراول أو دبر قاعدة حديث ولا نونا مولانا سيف الترمذي كذا أغا دبر قائما أبو داود كذا أغا داو ده بشر برابر نوراوين يوم جوابنا أداري أبو داود كذا بيني رسول الله مبارك بناس دبر كل يهوديان سبي انظروا إليه يقول كما تقول المرأة انظروا إليه يقول كما تقول المرأة وأبو داود يشتاق ده بشر برابر نوراوين أو دوام جواب بدلكم قاعدة كفوس اختلاف نشتا असल खबर पहुंचा के मौलाना वकाइमन के ना बल्कि दलील जैसे जरूरत है उस मौलाना से खुदा पर काइमन दे और बाइशा की सिद्दीक़ रिवायत तिरमिज़ी के आगे तरफ आरज़ी मन हदसकुम अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यक़ूलु काइमन फला तुसद्दिक़ू मा कान यक़ूलु इल्ला काइमन याद जवाब में सकर महमूद इब्राहिम आयशा ने ना खबर ना या आम आदत दे कल कड़ी या रकूर कड़ी दे बार कड़ी और दवाज में अमर मुबारक बोला वाली कड़ी अला या बार बयान द जवाज जो मकरू खिलाफ उलौला मुझे बुझाई दे जवाब में से कड़ी महमूद बाउदर दनास दे देनो
या babakin darubbe ma'bad bande daradu ya garaju lewa ay khuda ya sabi ya dapat tabanan da jawab kuaya ya udhur ma'bad babakin darubbe daradu ya fasul ilaj fasul bande ya garaju lewa mere me kana ya udhur jo au ya tame tabil ji pamana ba da maki banas da kise ihtimal da khuruj de yoshiri de wajh خلاص جو خبره حدیث زمان تadi wede کوئی پردی ایران والی بدیا دے ها نو اذن به وقتی یا النبي اولى بالمؤمنين ما جواب کړو دې کې دلالت اذن موجود او سبب د قول جامد نه لري دا مشترک دی نو حدیث نه خبره معلوم شي او پردی ایران متیا دې کول دا ثابت شو بل بول کول قائما دا ثابت شو بل دبولنا پس او دس کول دا ثابت شو جلسه واجب ولدري او باقي حدیث او مسائل ما مستر کړه مولانا هغه بيزه ماشومان مې په وګړي یاد دي باقي حدیث دا شو چې ماشومان سره دینه کاوه بلې کې نامان بیګه په تواضع د رسول الله مبارک او حکم د باور ورپسې جواب ورکړي د صاحبې والتستر بالآية غرض امام البخاري رحمه الله عليه معلوم کوا ور مناسبات او روایت حدیث باب لري ود قول بابونه لري سوي جواز ته اشاره کوي اگر کې افضل ابعاد اذهب في المبعد ابعد في المذهب اصلا تو جواز ثابت ہے اور یہ مولانا ما بل جواب ابعد في المذهب لو بولو سيدا ورسل بل من بيلو اما سفر لذا فحزن بل من بيلو ماذا فعلوا جلال ما هو جواب ندير ورمسيجا تستر بالآية نقول الجبليون بتقنا فإذا جابا وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه وعنهم قال رأيتني أنا والنبي صلى الله عليه وسلم نتماشى فأتى شبابة قوم قلب حائج فقام كما يقوم أحدهم فبال فالتفت منه فأشار إلي فجئته فقمت عند عقبه حتى فرغ ما كان من النبي كريم صلى الله عليه وسلم نتماشى وأنه فأتى شبابة قوم إضافة التفريق للاختصاص سے البحائط انشاء وراء حائط او فقام كما يقوم احدكم ذات قوي لحسن القيام لسبمنا مجازي ونخلي فبانا فانتبت اخواشم باشارت الي فجئته فقم قرنا نبي حتى فرغ اذا دا مسئلہ معلومی کی مرگ ریزان سر بہت پر دا معلومی کی شاعت اوزر میں دے ادنے گا ستر والا شی باب القوعی کا صبح دیتے قوم امد حدیثوں پر مسئلہ معلومی شاعت جبلی وبه قال حدثنا محمد بن عروة قال حدثنا شعبة عن منصور عن أبي وائل رضي الله عنه قال كان أبو موسى الأشعري يشدد في البول ويقول إن بني إسرائيل كان إذا أصاب صوب أحدهم قرضه فقال حذيفة ليته أمسك أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم سباتة قوم فبلغ محمد بن مسنى نقل كده يحيانا مناسوك دي وقال لكم دي مولانا سيبو يحيى ابن سعيد القطان نحن بدأ لن تروي ما جكم ده يحيى ذكر شيء منتخ يحيى ابن سعيد القطان وي او جكم ده يحيى سنة ابن سعيد راشد سواري بدأ دي بدي لا بطا قطاسان شيء مسألة إن شاء الله والبسيشة نصبري أطلب بفاتح محمد بن عرعراء ده الإمام البخاري شيخ ليه شعبة بن الحجاج منصور بن معتمر الكوفي أبو وائل يوضع النبال باردير شو دور بسي كان أبو موسى الأشعري يشدد في القول دبا سجل قول دبا بشيشة في متيازي سياسة مجامع نريساس کی راشد لا روايات أولئك يستنجوا من البول فإن عارف تعالى من قبل منه الشيشة قالوا لك من متيازي يقول لك أنا نريد الشاشة نو يقول بني إسرائيل كان إذا صار صوب أحدهم جابت بقول مقرده جامع بفريقون دوبر صح شيء ولا ما بيجي تقول ما يلا موسى سكر دي تشديد نبشي لا أنت سبحان الله من قبل صاحبا فديم التوبة التوبة في قول كمان
إذا دلالة تنبيه لكن دام تبغى مشوار بس سبحان ربك ولا لكن من الأشياء هذه كذا أو ما بيدك عموم بالوان لما كان وغيره ونقول يسألون من الجريدة والبسيط يعني باب غسل الدم. وبه قال تقول بس دم ذكر أيوة ودي اتفاق الدم نجستي تجد ذلك نجستي صرف مقرمين شيء موضع الدرهم كمي موضع الدرهم كمي من خير كمان دبجو في عادة ما نشتا ابتداء بقي منهم وكذا نو في عادة نشتا أو في درهم زياد شيء لكن ما لو تقول اختلاف من ذكر هذه الجنة سوق درهم أو درهم زياد كثير ده سوق درهم دليل درهم زياد كثير ده رابش إن شاء الله ولذي نبي أبي عادم كي دور بس إن شاء الله. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى نمر يحيى بن سعيد القطان نے جگہ پلاتو مسلمان نے جابان هشام قال حدثني فاطمة شابا جبلي قال حدثتني فاطمة عن أسماء رضي الله عنها وعنهم قال جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ماذا شبه قال جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت رأيت إحدانا تحج في الثوب كيف تصنع؟ قال تحجه ثم تقصه بالماء شهزاد تنظر ثم تقرصه بالماء بيده سرومه وتنضحه بالماء تكتب الاتفاق نضحك من هذا غسلنا وتصلي فيه فدينا معلومين كده حيث بنا نجسنا فهم تسمع كما شوى كلا وجهه كرابه فنوكانا باندي فهم تسمع كما شوى جوه سريوه أو بيا دارين تبص بنوركم واروالا ومصبك كواكر كانت بدوالي بباقي وجشوين شاب جبلي وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه محمد بن مراد محمد بن مسنى على شابته عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قال جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن مسنى قال حدثنا يحيى هذا كذا جرجان بلغ أنا أخذ محمد دار وستنيري وبه قال حدثنا محمد بن مسنى الذي مولانا سيبر دار محمد بن سلام بن محمد بن سلام بن قال أخبرنا أبو معاوية الشبيري أو هشام بن الشبيري عن أبي عروة عن عائشة قال جاءت فاطمة بنت أبي بكر النبي عليه السلام تقول النبي فقالت يا رسول الله إني امرأة مستحاض فلا أطهر مدة مديدة أفادع الصلاة ما يدي سكمانه إذا استحاض وضحيت بيوم دابين ضحيت دائم الشبيري فقال رسول الله لا إنما ذلك عرض آدم وعرض إن قطع بنبنا أسباب مدريوي وليس بحيد فإذا أقبلت حيدتك وربنا بعدت بعد يقبلا بنرجي وتذكرنك فدعي الصلاة وإذا أقبلت حيد شاكك تقبل عادت ما من الوقت ياك كدام وما يوقت سيري بك مقدر لي مناسبت ذاك وقت ياك كدام لي ثم تولي قال هشام وقال أبي كعبة ثم توضئي لكل صلاة حتى يجيء ذلك الوقت فرد الشبيرين مصائب من بيدي بس